ښه، اوس بیا هم راځو د آلماني ژبې د A1 نیوو د Conversation بخش د څلورم درس درېیمې ویډیو ته، چې دا د څلورم درس اخرنۍ ویډیو ده. د څلورم درس په اخرنۍ ویډیو کې موږ تاسو غټې میټل وایو. غټې میټل، غټې معنا خبرې اترې یا خبرې، میټل معنا ابزار، یعنی د خبرو اترو ابزار. یعنی هغه څه معنا د خبرو اترو ابزار، یعنی هغه څه چې موږ تاسو د هغې په واسطه سره، یعنی هغه جملات یا کلمات چې د هغې په واسطه سره موږ تاسې خبرې اترې کوو یا خبرو اترو ساختمان یا جوړښت جوړوو. اوس راځو دلته یو طرف ته دی verkäuferin. verkäuferin کله چې د ا املاوت او او املاوت او او راشي، د دې تلفظ بیا مثلا لکه دلته چې دی دا بیا verkäuferin کېږي. یعنی مثلا دا بیا لکه د انګلیسي موږ تاسو، لکه په انګلیسي کې چې موږ تاسو دا په دغه شکل باندې ولرو verkäuferin، خو اصلا په الماني کې مثلا لیکل یې دغسې دي. verkäuferin هغه ته وایي ښځینه خرڅوونکې، یعنی دوکانداره. verkäufer نارینه ته وایي، نارینه دوکاندار یا خرڅوونکی. kunden چې دی مشتری، ګراک یا اخیستونکي ته وایي. kunden ښځینه مشتری ته وایي، او kunden بیا نارینه مشتری یا ګراک یا اخیستونکي ته وایي. اوس دلته چې دی kann ich ihnen helfen، مثلا تاسو لاړئ دوکان ته، دوکاندار اوس تاسو ته وایي چې kann ich ihnen helfen، وایي زه یې تاسو سره څه کومک کولی شم. یا دلته دا چې ورته دا kunden یا kundin او یا هم kunden ورته وایي چې ich suche ein Kleid او یا هم einen Anzug یا eine Hose، یعنی هر شی چې پکار وي د دغو دریو نه، نو دا ورته وایي چې زه په لټه یم، یا زه ګرځم، یا زه ګورم یا غواړم ein Kleid یو کالی، ein Anzug یوه دریشي، eine Hose او یا هم یو دانه پتلون. اوس دلته kann ich ihnen etwas zeigen او یا هم داسې ورته ویلی شي، د خرڅوونکی یا دوکاندار داسې ورته ویلی شي چې kann ich ihnen etwas zeigen، زه تاته کولی شم زه تاته یو شی در وښیم. یعنی یو شی یو سړی د ګراک چې دی یا مشتری چې دی دا په یو شي پسې ګرځي. اوس دا ورته د دوکاندار ورته وایي چې یعنی زه څه شی کولی شم تاته در وښیم، مقصد یې دا دی. دلته د دې ځواب خو بیرته ورته همدغه دی چې دا ورته وایي چې زه په مثلا په یو دریشي یا یو پتلون او یا هم یو کالی چې هر شی دی په هغې پسې ګرځم. یا په دې شکل باندې دوکاندار تاسو ته ویلی شي چې Sie wünschen bitte، تاسو څه شی غواړئ. دلته بیا هغه ورته وایي چې مثلا ich hätte gern eine Hose، ein Kleid in Größe 45، وایي زه غواړم یو پتلون ولرم او یا هم یو کالی، هر شی چې دی هغه کالی، مثلا یاکه، mantel، Hose، hemden یا hemde، هر شی چې دی هغه تاسو دلته وایئ، او دلته یې بیا په کوم سایز کې غواړئ دغه سایز په دغه شکل یا په دغه رقم سره تاسو ورته وایئ. ښه، اوس مثلا هغې تاسو ته یو هوزه یعنی یو پتلون یې تاسو ته در وښوده. اوس درته وایي چې das ist jetzt sehr modern، وایي دا چې دی ډېر ماډرن یا عصري دی. das ist یا die sind sehr bequem، وایي دا چې دی ډېر آرام بخشه دی. Die Größe haben wir leider nicht، مثلا دلته بیا چې پوښتنه وکړه که نه چې ich hätte gern eine Hose، ein Kleid، مثلا ein Jacke یا بل کوم شی چې غواړئ هغه in Größe 40 په 40 سایز کې غواړم. دا ورته وایي چې die Größe haben wir leider nicht mehr، یعنی دا سایز چې دی د موږ سره نور نشته.
اوس دلته دی بیا ورته وایي مشتری یا ګراک haben Sie das in meiner Größe in grün وایي آیا ته دا لرې د ما په اندازه یا د ما په سایز کې په ګرین کلر کې grün یعنی زرغون رنګ. ښه دلته وایي grün steht Ihnen sehr gut nicht so gut یعنی grün یا زرغون رنګ چې دی هغه د تا سره ښه نه ښکاري او یا هم nicht so gut د تا سره ښه ښکاري steht Ihnen sehr gut یعنی تا سره ښه ښکاري nicht so gut یا تا سره ښه نه ښکاري. دلته ورته وایي چې das passt nicht das ist mir zu klein groß هغې ورته یو دانه ورښودو دی وایي چې das passt nicht وایي دا مناسب نه دی یا دا د ما د خوښې وړ نه دی das ist mir zu klein یا groß یعنی دا په ما باندې ډېر کوچنی دی او یا هم groß لوی دی غټ دی. بل سوال کوي چې wollen Sie das anprobieren دوکاندار یا Verkäuferin او یا هم Verkäufer Kunden ته وایي چې wollen Sie das anprobieren و آیا تاسو غواړئ چې دا چک کړئ یا یې په ځان باندې وګورئ. دلته دا ورته وایي ګراک یا مشتری ورته وایي چې ښه wie steht mir das ja das steht mir nicht یعنی wie steht mir das یعنی دا په ما کې وایي څنګه ښکاري آیا دا د ما سره ښایي یا د ما سره خوند کوي او دا بل ورته وایي چې das steht mir nicht او یا هم ویلی شي چې دا د ما خوښ نه شو یا د ما سره دا خوند نه کوي. دلته ورته وایي چې wie gefällt Ihnen das یعنی دا تاسو خوښ شو یا تاسو سره څنګه ښکاري هغه ورته وایي چې kann ich das anprobieren وایي آیا زه کولی شم چې دا یو وار وګورم یا یې په ځان باندې وګورم یا یې ټیسټ کړم. دلته دا بیا په ځواب کې ورته وایي چې ښه راځو په ځواب کې دا ورته وایي چې ja natürlich Sie können das anprobieren وایي هو طبعا تاسو کولی شئ چې دا anprobieren یعنی په ځان باندې وګورئ یا یې ټیسټ کړئ یا یې چک کړئ. das steht Ihnen gut وایي دا تاسو سره ښه ښکارېږي. اوس دلته هغه بیا ورته وایي Kunden یا ګراک یا مشتری بیا په ځواب کې ورته وایي چې ja das steht mir gut und es passt mir وایي هو یعنی دا د ما سره ښه ښکاري und es passt mir او دا د ما سره دا ماته مناسب دی یا د ما سره مناسب دی. نو دا و زموږ تاسو د کانورساسیون او یا هم د ټایل سپریشن یعنی د خبرو اترو او یا هم محاورې بخش اخرنۍ ویډیو. هیله ده چې په دې درسونو به مو سر خلاص شوی وي او د درسونو څخه به مو یا د دې ویډیوګانو د ګرامر بخش د ګرامر د درسونو او یا هم د محاورې د درسونو د لړۍ څخه به تاسو استفاده کړې وي. نو بیا هم د نورو درسونو دپاره او د اڅوای یعنی ادوه لیول د درسونو دپاره او د درسونو د ویډیوګانو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ. هیله ده چې تاسو ته دا مفید تمام شي او د دې څخه استفاده وکړئ. نو بیا هم زموږ سره اوسئ تر څو تاسو د ادوه لیول د درسونو څخه هم مستفید شئ.